بسم الله الرحمن الرحیم. مو نوم بختیار دی، مستر بختیار خان. او نن چې کوم د کورسونه مې ارینج کړي دي پرو ډیجیټل کورسز، حالانکه دا مې دغسې فزیکل ارینج کړي دي، خو وجه د دې چې مې دغه آنلاین کورس دې وجه شریکه چې ډېر ملګري او ډېر کسان او ډېر سټوډنټ داسې وي چې هغوی دی دا خواهش وه چې موږ ته سره کې آنلاین دغه کورس شروع شي، ځکه چې ځینې لاهور شي دي، ځینې پېښور شي دي، ځینې اسلام آباد شي دي، او ځینې داسې ایریا شي دي چې هغه سره کې فزیکل اویلیبل نه دي او نه تلای شي. نو د دې وجې مې سره کې دغه کورس آنلاین شروع کړه، او خاص کر دغه کورس په دې نیت دی چې یو خو سپیسیفیک چې کوم ساوترن پښتو ده، یعنی میره وزیرستان شوه یا د بانی شوه یا لکی یا لکی مروت یا داسې کرک، او د دې ایریا چې کوم پښتو ده په دې شی مې دا ارینج کړه، او وجه د دې لپاره چې سره کې دی لکه په داسې انداز چې خلک پوه شي چې دی څرنګه زده کړه وکړي او څرنګه سره کې دی د کمپیوټر د کوم فایدې دي او د هغه نه سره کې دی داسې فایده اخلي چې دی په کور شنوس وي او دی سره کې چاته نه سول کړي او نه چاته متیز وي، او دی خپله خرچه او کور خرچه سره کې دی پیره کولی شي. نو د دې لپاره مې دا کورسونه ارینج کړي دي، او دا کورسونه داسې عام کورسونه نه دي چې سړی وایي چې مطلب زه زده کړه باید به سره کې بله که ټیسټ شي مو نمبر وخوستل خو صحیح ده، او که نه مو خوښه وي او څه ایله جوګاړ وشي، څه ترتیب وجوړ شي، یا بله سره کې مته څه سرپوري نکاري په میلاو شي، کنې زه نو سټرین شه پکړی. نو دا کورسونه چونکې دغسې په نکارۍ شي یا دغسې په جاب لیول یا هغسې چې کوم پرایویټ ادارې دي، په هغې شي خو تو ته جاب ښه په اسونه میلاویږي. این علاوه که چیرې سړی داسې وي چې زه نه نکاري که نه جاب که او نه بل چا سره کې داسې که زه ځون ته یو خپل کاروبار شروع کړم، خپل ځون ته پیسې ګټم، نو دې کورس مطابق سره کې دی امید دی چې دی د میاشتې د 30,000 نه اوسه زه کمې نه کم یې 5 لک پورې کې دی میاشتې ګټای شي، خو ولې چې زه کې د کورس صحیح زده کړی وي او ځون یې سره کې په پوی کړی وي، او دا سره کې چې دنه څونه چار دی دنه څوک چار وغوړي او چار سره کې دی پیرا ورکولی شي. نو دې کورس سره کې خاص بنیاد دا او خاص مقصد یې دغه دی چې دی سره کې د کمپیوټر شه ماهر شي، او کمپیوټر شه سره کې کمپیوټر چې کوم فایدې دي د هغې فایدې نه داسې فایده واخلي چې سره کې دی خپل ځون سپورټ کړي او خپله فیملي سپورټ کړي. نو اول د پرو ډیجیټل کورسز یایي څه شته چې پرو ډیجیټل کورسز موږ څه شته لکه څه داسې ټکی دی پکې یا څه داسې خبره ده چې د پرو ډیجیټل کورسز موږ ارینج کړل او دې سره چې دی زده کړي او دغه څه پیسې ګټي. نو اصل شی یایي څه شته د پرو ډیجیټل کورسز. نو پرو اصل شی پروفیشنل نواتی دي، موږ پروفیشنل هغې کس ته وایي چې یو سړی سره کې ماهر وي په یو فیلډ شي، یعنی داسې ماهر وي لکه اوس یو د موټرسایکل مستري ده یا د ګاډي مستري ده چې ته کوم یو ګاډی وایي که اټومیټک دی که د مینوال دی، چې دی سره کې په هغې شیونه ماهر وي او دی پوهېږي، یا ځینې داسې موبایل وي چې هر یو کس نه پوهېږي، خو هغې مستري ته چې ویل نو هغه مستري سره کې پوهېږي. نو پرو اصل شی پروفیشنل نه واته چې یو سړی سره کې په خپل فیلډ شي پروفیشنل وي، یعنی خپل فیلډ شي سره کې سات ته رسېدلی، نو هغه ته مې سره کې پرو وایي. او ډیجیټل کورسز څه شته وایي؟ ډیجیټل کورسز هغه کورسز دي چې هغه مې سره کې ډیجیټل پلیټفارم سره تړلی دي، یعنی لکه اوس یو وینډ وکړل دی، نو وینډ سره کې ته دغه په خښته نه شي کړی، نه سره کې داسې په لرګي کړی شي، ته وینډ سره کې یو ډیجیټل سیسټم یا سره کې موبایل باندې کړی شي وینډو، یا په لیپټاپ کړی شي یا په کمپیوټر کړی شي، او یا سره کې د کمپیوټر باندې نور ډیوایس چې څومره دی ماشین دی هغه باندې سره کې ته وینډ کړی شي. نو ډیجیټل کورسز هغه کورسونه چې هغه سره کې ډیجیټل پلیټفارم سره تړلي یا کمپیوټر سره تړلي یا لیپټاپ سره تړلي، چې تو دا سره کې دا ظاهره ونه نه شي، مطلب ته پولیس نه شي ټچ کولی، خو سره کې تو ته دا مخصوصي چې موږ دا شاید زده کړی دی او سره کې دې نه زه فایده واخیستی شم.
او څه کې ته په هغه نسل کې مهارت په مطابق سره کې ته اخشي د لیست کې چینجز کړای شي نو ډیجیټل کورسونه هغه دي چې اصلي کې په میډ غاښه اوس کې مغاده په میډ غاښه دا ته ویل شي چې ډیجیټل کورسونه هغه کورسونه چې اصلي کې کمپیوټر سره تړلي دي نو اته مې کې ډیجیټل کورس دی او کدا دوه سره ټکی مې غاړه کې پرو ډیجیټل کورس نو پرو ډیجیټل کورس بیا څه شو نو پرو ډیجیټل کورس هغه کورسونه شو یعنی نور معنی حقیقت شي خو په میډ غاښه اوس چې کې میډ کورسونه لري نو پرو ډیجیټل کورسز په میډ مقصد شي او په میډ په ذهن شي او په میډ په ویژن شي او میډ په سوچ شي پرو ډیجیټل کورسز میډ هغه کورسې ته وایي چې هغه کورسې ونه سره کې نن سبا په مارکیټ شي ډیمانډ ډېر زیات دی او سرچ پر راځي ته چې څه کې د آنلاین کاروبار یا آنلاین پیسې په وګټي نو پرو ډیجیټل کورس می سره هغه کورسونه چې په یوه نسل کې مې آنلاین پیسې ګټای شي ان دای سړی په کورس نه ستاسو سره کې دای پیسې ګټي نو اته مې سره کې پرو ډیجیټل کورس دی او ایوس دا څنګه کورسونه دی او دا څه خبره ده چې تاسو په دیونه سره کې آنلاین پیسې ګټل شي دا سړي غوونه خبره ده چې سره کې آنلاین سړی لکه ځین سړی په ځین چې د آنلاین خلک پیسې سره ګټي نو هغه کورسونه مې سره سپیسیفیک کورسونه دي اشه اول کورس چې کوم دی هغه ماشین لرنینګ دی او ارتفیشل انټيليجنس دی ماشین لرنینګ او ارتفیشل انټيليجنس دا یو غاړ فیلډ دی او خاص کر د سافټویر انجینرونو یا کوم پروګرامرونو یا هیکرونو هغه چې د ماشین لرنینګ او ارتفیشل انټيليجنس دا کورسونه چې ډېر کی یعنی دا مې سره هغه کورس ته چې سړی فار ایگزامپل کیمرا ته مختار راوند دی او دته کیمرا مشته دا وشي چې دې سړی سره کې یا ته پنځه ده یا دا سړی سره لنګي ته راوند دی یا دا سړی سره کې شریف کاست دی نو هغه سره کې کورسونه مش یعنی هغه سړی مله مول پر څه کې دا کورس دی ماشین لرنینګ ارتفیشل انټيليجنس دا سړی ځکه نو کیمرا شي دا سیستم لګاوه شي چې سړی پہچان کړی شي دا سړی سره کې څه شي دی دینه بعد سره کې می سره بل کورس ډیټابیس منیجمنت سیستم دی ډیټابیس منیجمنت سیستم هغه کورس دی چې هغه په تور سره کې سړی خپل څومره ډیټا ساده اصلي کې منیج کوي شي یعنی د سره کې فار ایگزامپل یو سکول دی سکول شي د سوره ټیچرون دی او یو ټیچرونه څومره تنها ده او هغه ټیچر سره هي ابسنټ شو نو هغه ابسنټ نه څومره تنها کارت شو او څومره سره کې د پوتې شو او مطلب زه یو ډیټا چې یو کول مخ چې مطلب یو کول چې تر شوی یو کول هغه ډیټا زه بیا واپس ورکوم ما چک کوم نو هغه ډیټا سره کې سره چینجز شوی د څومره سره کې زه په یوه فیصله کړای شم نو از پر سره کې ټول مې ډیټابیس منیجمنت کوي او ډیټابیس منیجمنت سیستم مې سره هغه سیستم دی چې اصلي مې کې ډیټا ایچ ډي خو او نه روخلي او درام کورس کې مې سره کمپیوټر شر کورس دی او کمپیوټر شر کورسز هغه کورسونه دي چې سبو هر افیس شي او هر ځشي مې کې پچار دي یعنی یو دفتر دی نو هغه چې د کمپیوټر شر کورسونه بغیر نشي تیر دی یعنی دا چې کې یو شی لیټر کړل دی یو شی چې آرډر کړل دی یا یو شی چې یو کیس ته هندل کول دی یا یو څه ډیسیژن لیکل دی یا یو میټینګ چې کوم منټس دی هغه لیکل دی نو دا ټول سره کې کمپیوټر شر کورسز چې کوم سافټویر ویل شي نه یې به سره کې دا منیج کیږي نو کمپیوټر شر کورسز چې دا وړي کې کورس نه دی دا ډېر غاټ کورس دی او نو مې چې شارټ کورس ورکړل شوی دی نو سړی ته داسې چې دا چې وړي کې کورس دی او اینه علاوه گرافیک ډیزاین چې بهترین کورس دی او نن سبا په دنیا شي په هر بورډ شي کې د گرافیک ډیزاینینګ ډیمانډ دی ایون دا چې آنلاین پر دا سړی داسې خپل ځون ته یو کاروبار شروع کړي ځون ته یو وړکه ونه شاپ کولاوي نو په هغه بیس باندې چې دای ش خپل کورس نو سپورټ کوي شو چې کورس سپورټ کوي شي او ان علاوه په ګورنمنت لیول او په پرایویټ تور چې د گرافیک ډیزاینر ډېر انتهایی ډیمانډ دی او آنلاین خوشته کې چې کوم چیرته خوشته کې ته گرافیک ډیزاینینګ ورکوي او چیرته خوشته سرچ ورکوي نو تاسو کې گرافیک ډیزاینینګ د یوه جاب د یوه سرویسز ملوي پروګرامینګ هغه د ماشین لرنینګ او ارتفیشل انټيليجنس نه او پروګرامینګ سره کې مې سره زنه های لیول دي زنه لو لیول دي او زنه چې ویب سایټ ته دي نو پروګرامینګ هغه یو سافټویر سایټ ته چې کوم سافټویر انجینرون دي یا سافټویر چې کوم ریلیټډ سټرګي حالت دي نو هغه سره کې پروګرامینګ کورس نه اسپم واشه مختلف کورسونه سي او مختلف لینګویج درسي
هغه نه علاوه چې کې فریلانسینګ انتهایی بهترین کورس دی او فریلانسینګ شي سړي ته دا شل شي چې تو پیسې اوسره کې څرنګه ساده الفاظ چې کې پیسې آنلاین کاروبار ته څرنګه کې او څرنګه کلاینټ سره خبرې کوي او کلاینټ څنګه یخته اوسره داسې شای چې کې دا شای واش کې او څه کې تونه شای خوري او په دې شته کې داسې خبر نشته چې ته دا وایې چې ته پیسې ولګاوه او دمره خرچه وکړه نه هغه نه بل څه کې ته پیسې ګټل شو شي او فریلانسینګ یو مثال کې بهترین کورس دی هغه نه بل څه ټایپینګ دی او ټایپینګ نن سبا په ګورنمنت لیول په پرایویټ لیول او ایون څه کې آنلاین نو ډېر څه کې تاسو د دې ټول کورس کې एग्जांपल لای وشه چې کې د دې ټول ډیماند دی او ایون څه کې د ټایپینګ کې نه راوړي کې راوړي او بیا خدای دې څومره ډیماند دی څومره خلک څه کې دې مطلب پر هاوس کې دې څومره پیسې ورکوي نو امید ده چې دا مصرا فی الحال کورسي نه دي او مې بیسیک کورس کوي او بیسیک نه مې بیا دې مې چې کې اډوانس ده نو فی الحال مې څه پر کې دا والا ویډیو او تاسو څومره کمنټس وي څه په ځان څه میسجز سي نه مې څه کې په کمنټ شي منشن کوي چې هغه مطابق مې څه کې دا کورس نه راځي او دا هر یو کورس شي مې 1 by 1 څه کې یو شارټ لیول سره ایکسپلین کوي بیا څه کې هغه ډیټیل لیول ونه څه کې هغه پیرا کورس شروع کوي نو الله حافظ